راځه خبر بشي چې تا ځان سره سله بوزم د جانان غم نن د ځان سره مانځله بوزم او په دنګو دنګو چینارونو کې به ځان ووینې تا به یو ورځ زه خامخا دغې لوړ غره له بوزم او بې د سلګونه به د نور هېڅ هم تر غوږو نه شي بې د سلګونه به د نور هېڅ هم تر غوږو نه شي که د هر سپېره پښتون سپېره کاله له بوزم او زه خو که ځمه نو بس مړه به شمه خښ به شمه ته خو مړ کېږې هم نه مړه نو تا څه له بوزم زه خو که ځمه نو بس مړ به شمه خښ به شمه ته خو مړ کېږې هم نه مړه نو تا څه له بوزم او راځه چې لو ځو که ته به مې کعبې ته بوځې جمال زه به دې په وروستو نور خاته له بوزم په دغه خپلو شعرونو باندې ډېر محترم سهیل ننګیال صاحب له دعوت ورکوم زموږ په پروګرام کې ورته هرکلی هم ویم چې ننګیال صاحب ستړی مه شي ډېره زیاته مننه جمال وروره ډېر وخت پس ملاقات شو او دا تاسو چې کوم شعرونه ووایي نو زه یم تاسو موږ سره مرکه ریکارډ کوئ تاسو ته مرکه ریکارډ کول پکار دي راځم غزل طرف ته وایي په کوم وطن کې چې قدغن د ستا په خال ولګي په کوم وطن کې چې قدغن د ستا په خال ولګي هلته په تندر د بل ښکلي جمال ولګي مننه او زه ځمکه خرڅه کړم حج ته ځم چې خدای رضا شي د ځمکه خرڅه کړم حج ته ځم چې خدای رضا شي زما د حج پیسې د ټرمپ په استقبال لګي مننه وایي زه ځمکه خرڅه کړم حج ته ځم چې خدای رضا شي زما د حج پیسې د ټرمپ په استقبال لګي دلته زما او د هغې منځ کې ناستی شوی دی دا شی د چنار ټي وي د ډالۍ وي وایي دا دلته زما او د هغې منځ کې ناستی شوی دی دا چنار مه پرې کوئ دی کې خو د ټالو لګي مننه جي وایي دلته زما او د هغې منځ کې ناستی شوی دی دا چنار مه پرې کوئ دی کې خو د ټال ولګي او هلته به تاسو څوک امید د رڼا څنګه ساتئ منظر صاحب هلته به تاسو څوک امید د رڼا څنګه ساتئ چېرته فتوې چې د تور کفر په مشال ولګي مننه او دې ته اوس لیک د تقدیر ووایم که بله کیسه امیر وایي دې ته اوس لیک د تقدیر ووایم که بله کیسه جنگ په لاهور کې وي او ډز باندې چترال لګي ډېر ښه ډېر مننه وایي دې ته اوس لیک د تقدیر ووایم که بله کیسه جنگ په لاهور کې وي او ډز باندې چترال لګي او زه د سر خیر په هر مانځه کې ځان ته ځکه غواړم زه د سر خیر په هر مانځه کې ځان ته ځکه غواړم وایم کې دی چې چېرته سر مې ستا په شال لګي او زړونه او چې زړونه تنګ شي نو کورونه به لوی څه پاتې شي چې زړونه تنګ شي نو کورونه به لوی څه پاتې شي چې زړونه تنګ شي د کور منځ کې دیوال لګي ډېر ښه ډېر زبردست او مننه او دا ځل واده د اختر ده خو په کوم اختر کې دا ځل واده د اختر ده خو په کوم اختر کې ستا خو سبا راتلو کې هم جانانه کال لګي ډېر ښه وی دا ځل واده د اختر ده خو په کوم اختر کې وستا خو سبا راتلو کې هم جانانه کال لګي او وای د ځان سره سپېروي چې نصیب دې نشم وای د ځان سره سپېروي چې نصیب دې نشم هغې چې چېرته کې هم سترګې په ننګیالو لګي ډېر ښه ډېر زبردست